الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. عن عبادة بن صامت رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اضمنوا لي ستا من أنفسكم أضمن لكم الجنة، اصدقوا إذا حدثتم، وأوفوا إذا وعدتم، وأدوا إذا أؤتمنتم، واحفظوا فروجكم، وغضوا أبصاركم، وكفوا أيديكم. رواه أحمد. عبادة ابن صامت رضی الله عنه نه روایت دی. هغه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې ضمانت وکوئ ماته، ضمانت راکئ ماته د شپږو شیانو له خپل طرف نه، زه ضمانت درکوم تاسو ته د جنت. شپږ شیان څه شی دي؟ اول، اصدقوا اذا حدثتم، رښتیا ووایئ کله چې تاسو خبره کوئ. دویم، وفا وکوئ کله چې تاسو وعده کوئ. دریم، ادا کړئ امانت کله چې تاسو ته امانت کېښودلی شي. څلورم، د خپلو شرمګاهو حفاظت وکوئ. پنځم، خپل نظرونه د حرامو شیانو نه ښکته وساتئ، خپلې سترګې پټې وساتئ، ښکته یې وساتئ د محرماتو نه. شپږم، خپل لاسونه بند وساتئ له ظلم او له حرام شیانو نه. ورونو، عظیم صفات دي په یوه حدیث کې چې اسامه ابن عباده رضی الله تعالی عنه را ذکر کړي دي. عباده ابن صامت رضی الله عنه نبی علیه السلام نه را ذکر کړي دي. نبی علیه السلام ورونو موږ تاسو نه د شپږو شیانو ضمانت غواړي. دا په دنیا کې تاسو وګورئ چې څومره قوي شخصیت وي، د هغې ضمانت خلک څنګه په ډک زړه باندې مني، په اطمینان زړه باندې مني. چې چام په کلي کور کې چې کم قوي شخصیت وي، هغه د چا ضمانت وکوي، هر سړی ضمانت ماني. په د حکومتونو کې تاسو وګورئ وایي ضامن د څوک دی، ضمانت د څوک کوي. هر کس چې په لاره باندې روان وي د هغې ضمانت څوک نه قبلوي. د یو بارز شخصیت، د یو قوي شخصیت د هغې ضمانت قبلیږي. نو دلته ورونو ضمانت کوونکی څوک دی؟ نبي علیه السلام ضمانت کوونکی دی. د ضمانت ذمه درته وهي د الله په نیز باندې چې تا ته به جنت درکول کېږي، خو ته ما سره د شپږو شیانو وعده وکوه. نو هغه شپږ شیان څه شی دي ورونو؟ هغه شپږ شیان: اوله خبره، اصدقوا اذا حدثتم، رښتیا ووایئ کله چې تاسو خبره کوئ. ورونو، صدق دومره عظیمه مرتبه ده، صفت دی. که په دې دنیا کې انسان په طبیعي مرګ باندې مړ شي، جهاد ونه کوي، خو صادقه یي، په ورځ د قیامت به صادقین د چا سره حشر کېږي؟ د شهداو سره حشر کېږي، د انبیاو سره به حشر کېږي. ورونو، د الله رب العزت په نزد باندې دوه رجسټره دي. رجسټر په کوم کې چې سجل لیکل کېږي، دوه سجلات دي، نومونه پکې لیکل کېږي. یو د صادقینو دپاره دی، یو د کذابینو دپاره. یو حدیث کې راځي، نبی علیه السلام فرمایي: ولا یزال العبد یصدق حتی یکتب عند الله صدیقا. انسان همیشه دپاره رښتیا وایي، په خپل ټول ژوند کې رښتیا وایي، تر دې پورې چې یو وخت راشي چې الله رب العزت ملایکو ته وایي چې د ده نوم په د صدیقونو کې ولیکه. د چا نوم چې په صدیقو خلکو کې صدیقینو کې ولیکل شو، هغه کس به په ورځ د قیامت که شهید وي، نور علی نور، که شهید نه شو په طبیعي مرګ باندې هم مړ شو، په ورځ د قیامت به د شهداو سره حشر کېږي، د شهداو په مرتبه کې به ولاړي. نو کله چې تاسو خبره کوئ، هغه رښتیا وکوئ. ورونو، دا رښتیا ویل د هر چا سره، د واړه سره، د زاړه سره، حتی د خپل سره، د پردي سره، حتی د فاسق سره، د ښه سړي سره، حتی کفارو سره رښتیا ویل، حتی حیواناتو ته رښتیا ویل، دا ټول په دې کې داخل دي او دا ټول په موږ باندې لازم دي. کافر ته به دروغ نه وایې. کافر سره چې کله وعده کوي، په وعده کې به دروغ نه وایې ورته. کافر ته به دوکه ورکوي، جواز لري درته. حیوان ته به دروغ نه وایې، ماشوم ته به دروغ نه وایې، په ټوکو کې به دروغ نه وایې. دا حدیث انشاءالله کیدای شي وروسته په آفات اللسان، د لسان په امراضو کې به انشاءالله دا حدیث راشي، په حفظ اللسان کې. ورونو، بعضې خلک دا فکر کوي په جدي امورو کې رښتیا وایي، په جدي امورو کې رښتیا وایي، خو کله چې ټوکې ټقالې شي په هغې کې دروغ وایي، په مذاق کې دروغ وایي، یا د یوې طبقې سره، د مشرانو سره رښتیا وایي، خپلو همزولو سره دروغ وایي، د خلکو خندولو دپاره دروغ وایي،
د یو ګپې جوړولو دپاره دروغ وایي، ماشومانو ته خلک دروغ وایي، دا جواز نه لري. حتی ماشومانو ته دروغ ویل جواز نه لري. حیواناتو ته د بخاري رحمت الله علیه، امام بخاري رحمت الله علیه په باره کې راځي، امام بخاري رحمت الله علیه چې د کتاب لیکلی صحیح البخاري، ورونو دا امام بخاري رحمت الله علیه د 2 لکو نه زیات صحیح حدیثونه ورسره وو، حفظ یې وو. د 2 لکه حدیثونه امام بخاري رحمت الله علیه په سفر باندې راټول کړي دي چې پته به ورته ولګېده چې په کوم یو سړی د یو حدیث ورسره شته، آس به یې ورزین کو د دې ځای نه بلته ور روان و، سفر به یې ورکولو، په ورځو به یې سفرونه کول د یو حدیث دپاره. د ده رحمت الله علیه په مناقبو کې لیکل کېږي چې یو وخت کې چا ورته وویلی چې په فلان کلي کې یو کس دی، هغه سره صحیح حدیث دی، احادیث ورسره دي. کله چې دی لاړلو بیا وګوره چې امام بخاري رحمت الله علیه د حدیث قبلولو دپاره شروط ایښي دي. تاسو په حدیثو کې واروئ چې دا حدیث صحیح دی علی شرط امام بخاري، علی شرط امام مسلم، یعنی د هغې شروط ایښي دي. هغې شروط دومره مقبول شروط دي چې څوک هم حدیث غواړي چې معلومه کړي چې دا صحیح دی او که نه، نو د هغه یو معیار ورته ایښی دی. په هغه معیارونو کې ورونه هغه یو معیار دا هم ایښی دی چې د دروغجن سړي نه به حدیث نه اخلو. چې چا هم د دروغجن سړي نه حدیث واخیستلو، دروغجن سړي حدیث را روایت کو، دا حدیث که مخکې صحیح و خو چې ده ته راورسېد د ده روایت کو دا حدیث نور ضعیف دی، علما بیا ورسره لیکي چې دا ضعیف دی. ولې؟ ځکه چې فلانی راوي پکې دروغجن دی، کیدای شي دا دایم دروغ ویلی وي، احتمال شته چې په دې کې هم دروغ ویلي. نو امام بخاري چې کله لاړو وایي ډېر سفر نه وروسته چې تر څو د سړي نه حدیث راواخلي، هغه سړی په دې وخت کې قدرا تقدیرا په دې وخت کې هغه خپل یو مست آس د رانیولو کوشش کوي، نشي رانیولی، نو بیا یې ورته لمن نیولې ده. داسې لمن سړی حیوان ته داسې کوي، معنا دا ده چې وربشې دي، دانه مې درته اچولې ده، دا لمن ورته داسې کوي، لمن یې خالي ده، چې کله رانږدې شوی قیزې نه یې رانیولې، لمن یې غورځولې ده. امام بخاري رحمت الله علیه د هماغه ځای نه د لرې نه یې ګوري، د هماغه ځای تر دروازې ورسېدلی دی، راواپس شوی دی. او ویلي دي خپلو شاګردانو ته چې کم کس چې د حیوان سره د دروغو معامله کوي، کیدای شي ما ته هم دروغ ووایي، نو د داسې سړي حدیث قبول نه دی. حیوان ته دروغ نه دی ویل پکار، ماشومانو ته دروغ نه دی ویل پکار. ورونو موږ او تاسو په کورنیو کې غټ مصیبت دا دی چې ماشومان د وړکتوب نه موږ په دروغو باندې خپلې په دروغو باندې عادت کوو. دروازه وټکېږي، خپله پلار بچي ته وایي چې ورشه، څوک دي ورته وایي چې پلار مې نشته. په ډېرو وختونو کې الله چې شرمایي ورشي، ماشوم دی هغه د دې تمیز خو نشي کولی، پلار مې وایي چې پلار مې هغه نشته. ډېر وارې داسې شوي دي. نو دا ماشومانو ته دروغ نه دی ویل پکار، ماشوم ته دا دروغ ویل پکار چې راشه بچی راشه پیسې درکوم، چې راشي نشته. حتی دا په نفسیاتي طور باندې هم د نفسیاتو چې کوم علما دي، کوم متخصصین دي، هغې په دې باندې لیکنې کړي دي چې دا داسې ماشوم دغسې خبرې، داسې دروغ ویل، دروغ معامله کول د ماشوم سره چې نشي غږېدلی، د دغه وخت نه په دې باندې سلبي تاثیرات لري. د همدغه وخت نه حتی د انسان د اجرام طریقه د همدغه ځای نه شروع شي، پوه شي دروغ د همدغه ځای نه شروع کړي. بیا نو چې وړوکی ماشوم د راشي د تا وکړل، نه ما نه دي کړي، والله که مې کړي، په قرآن کې مې کړي، ولې چې تا ورته ښودلي دروغ، ځکه هغه ته پته ده چې دا د نجات لاره ده، دروغ ویل د نجات لاره ده. نو ماشوم ته دروغ ویل جواز نه لري، حیوان ته دروغ ویل جواز نه لري چې ته ورته یا لمن دا کوي یا لاس ورته دا کوي بیا یې نه ورکوې، نو دا دروغ دي. حتی کفارو ته دروغ ویل په معاهداتو کې په دوکه باندې یو چا ته دوکه ورکړه چې ته راشه هېڅ هم نه درته وایو، دلته چې راشي مخکې دلته ورته کمین ورته کېنولی، دا جواز نه لري. کافر مطلق د دین اسلام نه وتلی محارب جواز نه لري چې دا کار ورته وکوي. بعضې خلک وایي چې الحرب مکی ده، د حرب نه مراد دا نه دی ورونو، حرب چې کوم وخت صحابهو کړی یا نبي علیه السلام نه دا روایت شوی دی، د هغې معنا دا ده چې ته به داسې دوکه سړي ته ورکوې چې وعده نه چې د وعده خلافي ورسره کوې، ته به هغې ته داسې یو حرکت کوي چې هغې ته حرکت نه بل شی وفهمیږي. مثلا حضرت علي رضی الله تعالی عنه په مبارزې ته یو کس راووتو، د توره دا کوله، علي رضی الله تعالی عنه ورته څه وویلې؟ علي رضی الله تعالی عنه ورته ویل چې ما خو صرف ته یو کس راوښتی، یو کس ما ته راوښتی، هغه دا فکر کوو چې ما سره بل هم راوتی، چې څنګه هغه دې خطه وکتل د سخت یې والوځولو. نو چا چې پیغور ورته ورکړو چې دا دې څه وکول، هغه ویل چې الحرب مکي ده، ما خو دروغ نه دي ورته ویلي، خو د هغه ذهن مې بل طرف ته واړولو. دا چې ته اوسېږې په هغه غره باندې
ورونه دې دلته لګولي دشمن ته دا ښایي چې موږ دلته یو د حرب ده د مکیده ده دا باید وکوې د جواز درته لري خو دا چې ته د کفارو سره تماس کې په ژبه باندې ورته وایې عهد ورکوې چې په دې لاره باندې لاړ شه تا ته هېڅوک هم څه نشي ویلی تا مخکې نه ورته مینې ښیي دا جواز نه لري دروغ ویل نه انسان سره نه حیوان سره هیڅ چا سره جواز نه لري ورونو د دروغ ویلو بعضې مجالونه شته چې علماو جواز ورکړی دی دا خبره ځان سره نوټ کړئ ذهن باید خلاص شي بعضې حالات شته چې په هغې کې دروغ ویل جواز لري د هغې حالتونه یو حالت شی دی چې د کفارو نه د خپل ځان ناموس مال همدغه شیان ته د نورو مسلمانانو د مال ناموس او ځان د حفاظت په خاطر باندې دروغ ویل دا جواز لري مثلا ته دې ځای نه اوس روان یې ځې کابل ته په دې لاره کې د چېرته ودرې چېرته تللی وې نو داسې مه وایه چې والا دروغ ویل خو جواز نه لري تللی یم ټرېننګ ته تللی وم دا جواز لري دلته دروغ وایې ته صفا ورته وایې والا مدرسې نه راغلم ولې ورته وایې دلته څه مصلحت دی پکې دا جواز لري که نه لري د ځان خطره دی دا هم د جهاد خطره ده د مجاهدینو خطره ده نور د مسلمانانو مصالح له منځه پکې ځي دا یوه خبره دویمه خبره د دوو مسلمانانو ترمنځ د صلح کولو په وخت باندې دروغ ویل جواز لري دو مسلمانان دي په جنګ یې وکولو سره خفه شول تی په خوله کوې یا دا دوه کسان دي یا دا دوه ګروپونه دي یا دا دوه قبیلې دي یا دوه خاندانونه دي نو یاره دی بل ته ورشې ورته وایې ده که دلته هر څومره پټاکې کړي چې والا داسې به یې کوم او داسې به یې کوم والله چې په خپل عمر به په مخه بیا ورنشم ته چې هغې ته ورشې وایې هغه خو سخت نادمه دی سخت پښیمانه دی دومره خفه دی په دې کار باندې دومره خفه دی سخت په دې خفه دی چې ته یې خفه کړی نو دا ته رښتیا وایې که دروغ وایې دروغ وایې څه په خاطر باندې تر څو د هغې زړه رامات کړې نو که ته هغې ته ورشې چې هغه خو په دوه باندې کېږي خو نه پوهېږي خو ته خو سړی یې ته خو پوه شه نو وایي چې په دوه کېږي زه په څلورو کېږم والله چې راغونډې ومنې نو وایې به ده ته به هم داسې وایي هغه ته به هم داسې وایي دا یې څه په خاطر باندې تر څو دوه زړونه سره واپس یو ځای شي دوه خاندانونه سره یو ځای شي د دې نه ورونو معلومیږي چې د مسلمانانو په منځ کې اتحاد څومره عظیم کار دی حتی حرام شی هم ورته جایز شوي دي دروغ دا دوم دریم خپلې ښځې ته دروغ ویل د هغې وجه هم دا ده چې ښځه ناقص العقل شی ده نبي علیه السلام وایي ښځه وایي کږه پوښتۍ ده پوښتۍ پېژنئ کږه پوښتۍ ده چې سیخوي څنګه کېږي ماتېږي نو مجبور یم داسې ټیټ به تم ورسره روانې د کمان په شکل باندې په یو روایت کې نبي علیه السلام وایي چې ښځه داسې یو طبیعت لري چې ټول عمر دې ښه ورسره کړي یوه ورځ در نه بد وویني نو قسم درته خوري چې د تا نه خو والله که ما ښه په دې سترګو باندې لیدلي بس داسې ضعیف النفس جنس دی نو د داسې کس بل مسله دا ده چې ښځه د خاندان جرړه مغه ده اساس یې مغه ده خاندان جوړېږي په ښځه باندې که نن تاسو چا چې ودونه نه لري یو سر د غره په سر که مړه شوی لاړئ خو چا پسې خاندان دغه چا دی څوک چې واده وکړي د هغې خاندان جوړ شي خاندان یې معلوم شي چې دا یې خاندان دی زوی پیدا شي بس نسل یې پیدا شو نو په دې وجه باندې د ښځې خفګان مسله دا ده چې ښځه فاسده شي ښځه خفه شي درنه او نو د یو خاندان تباه کېږي د ښځه مسله دا ده چې ښځه داسې نه ده لکه سبزي چې د کوم ځای نه یې راوباسې ځان سره یې راوړې خو د چا نه دې راوستلې ده دا خور لري مور لري ورونه لري ترونه لري تربوران لري که دا سره دې په بده باندې په ځان دې په دښمنۍ ورسره واچولو نو پوره شاته د یو خاندان سره ځان په دښمنۍ باندې واچولو دا مصلحت هم عظیم مصلحت دی چې خیال ورسره کوه نازکه معامله ده دا به راضي ساتې نو راضي چې ساتې څنګه به یې راضي ساتې نه د تا تنخوا ته ګوري نه د ستا ستومانتیا ته ګوري نه ستا غریبۍ ته ګوري نه ستا فقیرۍ ته ګوري خو د چا ښځه یې لیدلې چې هغې سرو اغوستې دي یا زیړ اغوستې دي یا سور کمیس اغوسته یا سور یا شین نو باید ورته رایې وړې که نه یې راوړې بس درنه خفه ده چې خفه شه خبره جنګ او وهل او ټکولو خبره د دو خاندانونو جنګ ته راځي نو چار څومره د بده راځي چې ودې لیده ورته چې د سترګو تور او د زړه سر یې بس دروغ دا جواز لري حتی دا جواز لري چې ورته ووایې په دروغو باندې ورته ووایې چې زه دا ته چې کومه خبره کوې زه دا منم در سره انشاءالله زه دا کار کوم او په زړه کې دې نه شي کولی یا د ده وسه نه کېږي د څه په خاطر باندې تر څو پورې روابط قائمي نو درې حالتونه بیان کړل دښمن ته دروغ ویل
د ځان ناموس مال خپل او د نورو ساتلو، د دوو مسلمانانو د صلح په خاطر، دریم خپلې ښځې ته دروغ ویل، هغه هم د کوم مصلحت په خاطر باندې، د ارتباط د قایمېدلو په خاطر باندې. په دې کې ورونو آدابو ته غوږ کېږدئ چې شروع به د دروغو نه کوو، حتی الامکان به شروع به اول د انکار نه وي، اول به د انکار نه شروع وي. که انکار کار ورنه کو، مثلا اوس د تا نه یو کس پوښتنه کوي چې وروره د کم ځای ته، په به حیران پاتې شو څه ورته وایې، د امنیاتو مسله ده. نو اول انکار، څه چل ورکړه ته راکړه دا ګیلاس راکړه وروره، ته یوه طرف ته یې مخه واړوه چې به بله شي، یا یوه بله قصه ورته را شروع کړه چې د خبره ته هېره شي. حتی دا نه چې شروع دی هغه نه ورته وکوئ، د کم ځای ته به یې پښتون او ورته وایې زه د مزار یم، ته به یې فارسیبان ورته وایې واله زه جلال آباد یم. د اول نه دروغ مه ورته وایه، بلکې ابتدا کوشش به دا کوې چې ځان د دروغو نه وساتې، کوشش به دا کوې چې بل طرف ته به مخ اړوې. که په دې کار ونه کول، انکار کار ونه کول، دویم کار توریه به کوې. توریه یو کس و، توریه نوم ترې نه ویرو، ما نه پوښتنه کوي استاد وایي هغه څه ورته وایي، هغه اسلامي دروغ. ما دروغ اسلامي نه وي؟ وایي نه هغه چې وایي یو خو مطلب دی بل ما هغې ته توریه وایي، توریه نو اسلامي دروغ، توریه به ورته وایي. توریه څه ته وایي؟ توریه دې ته وایي چې ته یو داسې لفظ استعمال کړې چې هغه د هغه تسلي پې وشي او ستا مراد بل شی دی نه، دې ته توریه وایي. نبي علیه السلام چې کله هجرت کولو په پټه باندې هجرت و، په مخه باندې خلک ورته راغلل، ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ورسره دی. نو کس راغی، ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه نه پوښتنه کوي چې دا ملګری دې څوک دی؟ ده ورته وایي دا مې رهبر دی، دا مې دلیل دی، رهبر دی او که نه دی. هغه کس په دې باندې پوه شو چې رهبر دا معنه چې رابلد دی، کوم ځای ته چې دی ځي هغه ځای ته یې رسوي. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه مراد څه و چې شی دی؟ د دین رهبر مې دی، رهبر مې دی، زه ورپسې روان یم. په بله په لاره ځي، ځي نبي علیه السلام ته نور خلک په مخه باندې ورغلل. پوښتنه یې ترې وکړله د نبي علیه السلام نه چې د کوم ځای یې؟ نبي علیه السلام ورته وایي من الماء، ماء یو ځای دی په عراق کې، او ماء د نبي علیه السلام مراد شی و چې د نطفې نه جوړ شوی یم. انسان د اوبو نه جوړ شوی دی که نه؟ د مور او پلار د ښځې او د مېړه د نطفې نه جوړېږي، د اوبو نه. نبي علیه السلام ورته من الماء، دغه سړي ته تصدیق وشي د عراق نه راغلی دی. او نبي علیه السلام ورته خپله خبره وکوله، نو نه دروغ شول او د هغې تسلیم پې وشو. نو اوله مسله ده انکار کول، ځان بل طرف ته بلل. دویمه خبره توریه به کوې. درېیمه خبره چې مجبوره شې بیا دروغ ویل، بیا دروغ ویلم شاخداره دروغ ویل نه، څومره چې د وس کېږي دومره کم دروغ ویل. او دا دروغ ویلم چاته؟ هغه چاته چېرته چې دغه مسایلي ستا مناموس، ستا د ځان، ستا د مال خطر په هغې کې موجود وي. فلهذا دا یو نصیحت ملګرو ته، دا به د امنیاتو په درس کې باید دا نصیحت درته وشي. هغه دا دی چې د امنیات په درسونو کې یو نصیحت همدام کېږي چې مسلمانان دې ته مه مجبوروئ چې دروغ ووایي. د ډېرې پوښتنې کول بل مسلمان غر کول دي. بل مسلمان به یا رښتیا درته وایي، که رښتیا درته ویلې غم دی، کېدای شي خطر ترې نه پېښ شي. او که نه درته وایي په دروغو دې مجبوره کړو، نو خامخا چې ته پوښتنه ته کوې چې نوم دې څه دی، د کم ځای د کم ځای نه راغلی، څومره وخت دې کېږي، هغه خامخا د حاجات او د ضرورت مطابق د چا نه پوښتنه کول. دویمه خبره واوفو اذا وعدتم، کله چې تاسو وعده کوئ په هغې باندې وفا کوئ. وعده کول د کفارو سره چې انسان وکوي په هغې باندې وفا کول دا د فرایضو نه ده. اوفو بالعقود، جواز نه لري چې انسان دې په خپله وفا په خپل عهد باندې وفا ونه کوي، که هر چا سره یي. ورونو بې وفایي په یو عهد باندې دا د نفاق علامه ده. نبي علیه السلام وایي چې درې شیان چې په چا کې راغلل هغه د نفاق علامې دي. په یو بل روایت کې راځي چې 4 علامې په چا کې راغلې نو هغه خالص منافق دی. کم معنا دي؟ اذا حدث کذب، کله چې خبرې کوي هغه دروغ وایي. و اذا وعد اخلف، او کله چې وعده وکوي د هغې خلاف ورزي وکوي. ورونو وعده خلافي هم داسې یو مریضي ده چې په مسلمانانو کې ډېره عامه شوې ده. ورونو دا د وفا کول دا د واجباتو نه ده. د واجباتو چې وی نه کوې په دې باندې ګناهګارېږې لکه یو واجب کار چې دې پرېښیي. او بې وفایي کول او په وعده باندې خلاف کول دا حرام دی، لکه حرام کار چې دې کړی.
مسله دا ده چې په انسانانو کې بعض ګناهونه ورسره عادي شي، هغه ورته بالکل عادي ښکارېږي. اوس دا خلاف ورزي د وعدې دا په قرآن باندې د حرمت ثابت دی، د شراب حرمت هم په قرآن باندې ثابت دی. ته وګوره دا یو طرف ته شراب چې څوک مړم کې په دې د موږ تاسو په مجتمع کې خصوصا په مجاهده طبقه کې چې مړې هم کړي په چا باندې شراب نشي څښلی، خو دا وعده خلافي ورته داسې نه ښکاري لکه هېڅ شی، حتی قصدا حتی ډېرو ته د وعده خلافي بعضو خلکو ته چالاکي ښکارېږي، دا ورته یو فن ښکارېږي چې څنګه مې درته دوکه کو، څنګه مې درته تېر کو، وچ مې ته اوبو درته تېر کو، دا ورته یو فن او چالاکي ښکارېږي. دا حرام دی، حرام. بل طرف ته ورونو یو طرف ته داسې تفریط دی، بل طرف ته داسې افراط دی په دې کې کم خلک چې په وعده باندې وفا کول غواړي یا وفاداري کوي، هغه په وړه خبره باندې که لږ تاخیر هم شي 15 دقیقې وړاندې وروسته هم شي فلانی منافق دی، ورک که لرې که منافق دی فلانی. ولې نبي علیه السلام وایي چې وعده خلافي څوک منافق دی. دا وګوره ما سره ټیم یې کوي ورانغی. نو ورونو په دې مسله باندې ځان پویول پکار دي. کله وعده خلافي په هغه صورت کې راځي، په دوه صورتونه کې وعده خلافي راځي ورونو. یو چې کله په کم وخت کې ته چاته وعده ورکوې، په هغه وخت کې ستا په زړه کې چې هسې د ځانه تېرومه چې اوس ما مخه پرېږدي بیا څوک یې ورسره کوي، لیونی نه یې سره پروګرام نه وي چې دا باندې وفا ورسره وکوي. دا کس وعده خلاف دی او دا د نفاق علامه ده. په کوم وخت کې چې دی وعده کوي په همغه وخت کې د ده اراده دا نه وي چې د ده سره وفا پرې وکوي، د ځانه یې تېروي، دا وعده خلاف دی، دا د نفاق علامه ده. دوهم هغه وعده خلافي کول د نفاق علامه ده او حرامه ده چې کله د وفا د وعده باندې د وفا وخت راشي او هیڅ عذر شرعي موجود نه وي او انسان د هغې نه تخلف وکوي، دا هم د نفاق علامه ده، حرامه ده. که هغه انسان د نه ویني الله خو د په حال باندې خبر دی. د دې نه علاوه ورونو چې کله یو انسان د چا سره وعده کوي، د وعدې په وخت کې زړه په دې مطمئن وي، صادقه وي چې زه دا وفا ورسره کوم، خو د هغې نه وروسته د ظروفو په وجه باندې یا ترې نه هیر شي، نسیان ورباندې غالب شي، د وعدې وخت نه هیر وي، ورځ ترې نه هیر وي، ساعت ترې نه هیر وي، ځای ترې نه هیر وي چې څه وعده وه، یا هر څه ورته په یاد وي خو یو داسې حائل او معوق د ده مخې ته راغلی چې د ده په قدرت کې نشته، د الله طرف نه یو کار ورته شوی. چا سره یې وعده ده چې په دې ورځ باندې به زه په دې بجو تا مرکز ته درځم، هغه ورته منتظر دی، دی په لاره باندې راځي، په لاره باندې موټر پنچر شو، موټر یې خراب شو، چېرته د کمین سره ګیر شو، چېرته خطره راغله، چېرته دښمن راوتلی و، مجبور دی چې د انسان وګرځي. نو په دغه صورت کې د انسان عند الله معذور دی، نه دته منافق ویل جواز لري او نه دا د نفاق علامه ده او نه هم د انسان په دې باندې مؤاخذه کیږي. په خبر باندې پوه شو. وأدوا اذا اؤتمنتم، کله چې تاسو سره امانت کېښودلی شي په هغې باندې عمل وکوئ. ورونو دا خیانت په مالونو کې یو لوی مصیبت دی چې د ډېرو مسلمانانو ترمنځ موجود دی. ورونو دا امانتونه په دوه قسمه دي. یو امانت مادي امانت، مادي امانت کم چې جسامت لري، ظاهري ښکارېږي، یا پیسې دي یا یو جنس دی، ټوپک یې درته کېښود، ګاډی یې درکړو، د استعمال شی دی یا د خوراک شی دی یا د پوشاک شی دی، دا یو شی. یو امانت معنوي دی، امانت معنوي معلومات دي، څوک تا ته معلومات درکوي، راز درکوي، دا هم امانت دی. څوک تا ته یو علم در منتقل کوي، معلومات در منتقل کوي او تا ته وایي چې دا به چاته غیر له خپل ځانه بل چاته بندی بشر ته نه کوي، امانت. نو په دې دواړو امانتونو کې خیانت کول، هغه استعمالول، امانت چې څوک چاته ایږدي، د امانت سره چې هغه کمې پابندۍ لګولې دي په تا باندې، هغه ټول کارونه امانت دی. بیا که یو کس تا ته یو جمپر درته کېږدي، درته ووایي چې دا تا سره امانت دی، یا صراحتا درته ووایي صراحتا چې دا امانت دی، هېڅ به دا نه استعمالوي. د هغې نه وروسته په دې کې خیانت څه راځي چې ته خرڅ کې خیانت دی، چې ته استعمال کې خیانت دی. دا نه چې وروره خورم خو یې نه خو واپس به یې ورکم، چې درته ویلي دي چې نه به استعمالوې، یرحمکم الله، چې نه به استعمالوې نو بیا یې استعمال دا څنګه دی؟ خیانت دی. بیا خو که یو کس تا ته یو امانت پرېږدي یا ته د دې سړي د معاملې نه خبرې چې مخکې دې داسې معامله ورسره کړې ده، یا په هغه وطن کې عرف دا دی
چې د پوشاک شای چاته پرېښودلی شي هغه استعمالېدی شي، خلک استعمالوي، څه پروا نه کړي، خلک پرې نه خفه کېږي. نو که تا استعمال کړو دا خیانت نه دی، خو که دې خرڅ کړو بیا خیانت دی. په خبر پوه شو چې امانت کله څوک یږدي یا خو به صراحتا څه شروط در باندې یږدي یا به صراحتا څه شروط نه خو عرف به دا یي چې د دې کار سره یا خلک استعمالوي یا یې نه استعمالوي. که استعمالوي تا ته هم استعمال جایز دی، که نه استعمالوي په عرف کې نو تا ته هم جواز نه لري. بل ورونو امانت ته خبرو دی معنوي امانتونه څوک تا ته امانت درکړي. په د یوه طرف کې خو کېدی شي ډېر کم خلک به داسې چې خیانت کوي، جاهل خلک وي یا به فاسق فاجر وي، که به پوهېږي چې دا کار به قصدن کوي یا نو د فاسقینو په جمله کې دی څوک خیانتونه کوي. خو دا بله مسله ورونو چې معنوي امانت دی په دې کې ډېر نیک خلک هم واقع کېږي، اعتنا نه ورته کوي. نبی علیه السلام فرمایي چې کله تا سره یو کس غږېږي په یو مجلس کې، د غږېدلو په وخت کې مخکې له دې چې تا ته وغږېږي ښي طرف او چپ طرف ته وګوري. څه معنا د کتل څه معنا ده چې یو طرف او بل طرف ته وګوري، ګوري چې څوک خو نشته، بیا درته خبره شروع کړي نو ته پوه شه چې دا خبره څنګه ده، دا خبره امانت ته ضرورت نشته چې تا ته ووایي چې ګوره چا ته ونه وایې، چې صرف یو طرف او بل طرف ته یې وکتل نو پوه شه چې دا خبره امانت ته. بل نبی علیه السلام وایي چې المجالس بالامانه، مجالس ټول امانتونه دي. په مجلسونو کې چې کومې خبرې کېږي تا سره څوک یو مجلس په یو خبره باندې کوي هغه امانت دی، بل چاته به یې نه سپارې، دا هم امانت دی. په دې امانت کې که هغه خبره په عرف کې د کولو نه ده، که درته ووایي که ونه وایي، یعنې یا یې د حالت نه یې پوه شو چې شاوخوا ګوري والا دا امانت دی، یا صراحتا درته ووایي چې وروره ګوره دا خبر به چاته نه کوې، نو وروسته د هغې نه دا کار څنګه دی، امانت دی. په دې خبره کې بیا خیانت کول دا شرعا جواز نه لري. ورونو دا هغه باب دی چې مسلمانان ډېر زیات دې باب نه متضرر شوي او متضرر کېږي، خصوصا په اوس زمانه کې، په اوس وخت کې. دا به انشاءالله د امنیاتو په درس کې په تفصیل سره بیا وایو. نن جنګونه تقریبا په بعضو مناطقو کې 80% 90% جنګونه ټول استخباراتي جنګونه دي او د دښمن د رسېدلو اساس او بنیاد معلومات دی. د مسلمانانو هدف ویشتل کېږي د معلوماتو په اساس باندې. هغه خلک چې د دې خیال نه ساتي او د دې امانتونو خیال نه ساتي لاوبالي دي، هغه په حقیقت کې خاینین دي، د مسلمانانو سره خیانت کوي. دا چې یو کس تا ته ووایي چې وروره د موږ د مرکز نه به چاته نه وایې او ته یې دې ځای نه لاړ چې فلان چېرته دی، تا ته یې وایم ګوره چاته ونه وایې فلاني ځای کې مرکز دی، دا امانت کې خیانت دی. د دې نه مراد داسې دی لکه چا چې تا ته پیسې درکړي دي، د پیسې امانت در سره کېده بیا یې در نه اخلم. خو صرف فرق دومره دی چې دا امانت په دې دنیا کې بیرته در نه اخلي دا پیسې، او دا کوم راز چې تا ته درکړی دا په ورځ د قیامت د تا سره محاسبه پرې کوي او ته ورځې دا امانت بل چا ته وایې نو دا تا خیانت وکولو. نبی علیه السلام په یو حدیث شریف کې راځي چې په ورځ د قیامت به الله رب العزت چې کله انسان سره حساب کتاب کوي نو چا چې په امانتونو کې خیانت کړی دی، که هغه معنوي امانت دی او که هغه ظاهري مادي امانت دی، هغه امانت ته به الله رب العزت د اور یوه ټوټه جوړه کړي، بیا به الله رب العزت دغه امانت د اور ټوټه به په جهنم کې وغورځوي. ورونو د جهنم ته د جهنم عمق د هغې ښکتوالی څومره دی، دا په یو بل روایت کې راځي. نبی علیه السلام یوه ورځ صحابه کرامو سره ناست و، په دې کې آواز وشو لکه تیږه چې وغورځېږي، ډب آواز وشو، ټولو صحابه کرامو واورېدو. الله حکمت و الله رب العزت د پیغام صحابه ته رسول غوښتل. نبی علیه السلام پوښتنه وکوله چې آواز هم واورېدو، ټولو ویله چې بلکل هم واورېدو. نبی علیه السلام ویله چې د څه صحابه کرامو وویل چې الله او رسول پرې خبر دی چې څه. بیا نبی علیه السلام ورته وفرمیل چې د نن نه 1500 کاله مخکې الله رب العزت د جهنم په خوله کې یو وزمینه تیږه غورځولې وه چې نن وغورځېدله د هغې ته ته، یعنې د یو وزمینې تیږې چې کوم رفتار و د هغې په رفتار باندې 1500 کاله فاصله جهنم لاندې دی. نو چا چې په امانتونو کې خیانت کړی وي، روایت کې راځي چې د دې نه به د اور ټوټه جوړه شي د امانت نه. که موټر کې د خیانت کړی، که د په بوټانو کې کړی دی، که په جمپر کې دی کړی، که د پیسو کې کړی دی، او که د په خبرو کې کړی، په امانتونو کې، په رازونو کې، دا راز به الله رب العزت په یو مادي شي باندې بدل کړي، بیا به په اور بدل کړي، بیا به د جهنم ته
ته ته او د جهنم عمق ته وغورځوي، بیا به د کس ته وایي چې دا راواخله. 500 کاله به دا کس د لمبو کې ځي، لمبې به یې کله ښکته راوړي، کله به یې پورته راوړي، کله به یې پورته کوي، کله به یې ښکته کوي. بیا به ځي جهنم نه به دا د اور ټوټه په لاس کې رخلي، بیا به 500 کاله بېرته پورته رخیږي تر څو پورې امانت راواخلي سړي ته یې ورکړي. والعیاذ بالله. نو وروڼو په دې اساس باندې د امنیاتو په درسونو کې د اولنۍ قاعده او کوشش همدا دی چې ضروریات معلومات بقدر ضروریات معلومات انسان باید مسلمانانو رازونه دومره واخلي څومره چې دغه ورته ضرورت وي، ځکه چې دغسې خیانتونه پکې امکان لري. نو فلحاظه معلومات ډېر مه اخلئ، که معلومات ډېر اخلئ د هغې امانت تاسو په سینو کې په غوږونو دماغونو کې امانت دی، په ورځ د قیامت به در سره دغه معامله کېږي که دا امانت د بل چا لاس ته ورغلو. الله رب العزت عمل کولو توفیق راکړي. دلته ورونو یوه بله مسله ډېره ضروري ده چې مجاهدین په هغې کې هم تعاون کوي. موږ د خپل ژوند مثالونه ورکوو. هغه دا دی چې د بیت المال مال په دې کې د ټولو مسلمانانو حق دی. یعنې دې بیت المال ته چې څوک منصوب دي، هغه بیت المال مثلا یو مرکز دی، د هغې یو بیت المال دی. دې مرکز سره چې د چا تعلق دی په دې بیت المال کې د هغې حق شته، خو د دې حق تعیین یې څوک ورته کوي؟ د حق تعیین د بیت المال امیر کوي. کله چې امیر د بیت المال د حق تعیین وکولو، تا ته یې ټوپک درکړو، تا ته یې تمانچه درکړه، تا ته یې راکټ درکړو، تا ته یې سپین بوټان درکړل، تا ته یې تور درکړل، ده ته یې موټرسایکل ورکړو، هغه ته یې ګاډی ورکړلو. وروسته د هغې نه دغه ورکړل شوي اموال چې مجاهدینو ته ورکړل شوي دي تسلیم کړي دي. وروسته د هغې نه دغه مجاهد د دغه مال مالک دی. د دې نه وروسته په هغه حدودو کې مالک دی، په کمو حدودو کې چې امیر ورته ویلي دي. که امیر ورته ویلي دي چې دا به ته صرف استعمالوې په همدغه وطن کې، په همدغه وطن کې د هغې استعمالول ورته جایز دي، که یې دې ځای نه یې وړي دا بیا خیانت دی. نو فلهذا بیا بل مجاهد ته دا جواز نه لري چې دا خو د بیت المال مال دی، د پلار خو نه دی. بهر وځي بوټان په مخه دار شي، شیدار چپل په مخه دار شي، بیت المال مال دی. پردي بوټان پښو کړي، دا د پاتا لپاره جواز نه لري. د بیت المال مال دی، اوس د چا په والکه کې ورکړل شوی دی. د دې نه وروسته په دنیا او آخرت کې دا انسان د هغې مسؤل دی. تر هغه وخته پورې تا ته جواز نه لري تر څو پورې چې تا د دې د مالک څخه صاحب څخه اجازه نه یې اخیستې. په دې مسله باندې پوه شو؟ وروڼه دا مسله ډېره مهمه ده. په ډېرو وطنونو کې، په ډېرو ځایونو کې، په دغسې مالونو کې مسلمانان خیانت کوي. چا سره موټر ودروي، کله یې د دې په خاطر باندې ورکړې تر څو پورې په اضطراري حالت کې موټر ته څه نقصان ونه رسېږي. تا سر پناه کړی نه وي، موټر ته هر سړی راځي، موټر ته کینې دی، خزغله دې خزغله د هغه د پلار خو نه دی، په شخصي پیسې خو نه دی اخیستی، د بیت المال مال دی. دی د بیت المال مال خو یو چا ته ورکړل شوی دی، د هغې پسې لیکل شوی دی عند الله. په دنیا او آخرت کې هغه سړی د هغې نه مسؤول دی. د دې نه وروسته تا ته د دې مال استعمال اجازه تر هغه وخته پورې جواز نه لري تر څو پورې چې د هغه مجاهد نه اجازه نه اخیستي د چا کم مجاهد ته چې د شی تسلیم شوی دی. په دې مسله پوهېږو؟ پوه شو په دې مسله؟ ډېر داسې خلک دي، کالي په ډېرو مراکزو کې موږ دا مصیبت لیدلی دی، کالي ومینځئ راځوړنې کې چې واپس راشي نه وي. ولې؟ دا فلانې جان واخیستل. ولې اخیستل؟ د بیت المال مال دی، صحیح شی پلار خو نه دی. بوټان وباسې مجلس کې کښېنې چې بهر وځې بوټان یې درنه وړي، چپلاق یې درته پرېږدي، څپلۍ یې درته پرېږدي. ولې؟ د بیت المال مال دی. تاسو به لیدلي که به لیدلي نه وي، موږ په سترګو لیدلي دي، ځکه یې دا مثالونه درته وایو. موټر چا ته ودروه چې واپس راشي خپله یې تم نه پېژنې. زما موټر خو داسې نه و، ټوټه ټوټه یې درته کړی. ولې؟ ولا ضرورت ولا دا وشول ولا دا وشول. جواز نه لري د بیت المال په مال کې چې چا ته وسپارل شي، دا د هغې بیا حق کېږي. اجازه به بیا وروسته د هغې نه د هماغه کس نه اخلې کم کس ته چې ورکړل شوی دی. دویمه خبره چې د څومره مهمه خبره وه، هغه به انشاءالله بیا دوباره تکراروو، هغه د رازونو ده. واحفظوا فروجکم، او د خپلو شرمګاهو خیال وساتئ. د شرمګاهو خیال حفاظت په دوه قسمه کېږي ورونو. یو شرمګاه، د شرمګاه استعمال. د شرمګاه استعمال په یوه صورت کې جواز لري، او هغه جواز د شرمګاه صرف او صرف په نکاح شرعي کې، غیر لاغې نه د شرمګاه استعمال لپاره د شهوت که په هر صورت باندې وي، په هره طریقه باندې وي، د هر چا سره وي، د حرام دي. په قرآن کې دا راغلی دي فمن اعتدى بعد ذلك فاولئک هم العادون. څوک چې د دې نه وروسته یعنې د خپلې ښځې نه
او د خپلې وینځې نه وروسته په بل شي کې خپله شرمګاه استعمالوي نو هغه دی تجاوز کارانو نه راځي. د شرمګاه دویم حفاظت د هغې ستر دی، د هغې پټول دي چې خپل ستر سړی پټ کړي. د نارینه ستر فرض ستر چې ورباندې فرض دی د نامه نه واخلې تر زنګنونو لاندې پورې، دا د انسان عورت دی، دا د انسان شرمګاه ده. د دې پټول په انسان باندې فرض دي، که په مانځه کې که بغیر مانځه کې، که ته لام وې او که ته ناست په کور کې، که ته لوبې کوې او که ته جهاد کوې، په هر صورت کې د دې پټول په انسان باندې فرض دي. ډېر داسې خلک دي ښې جامې اغوستې خو کله چې د لمبلو وخت راشي چوټه ورته واغوندي اوبو ته وردانګي او تر دې لیزه پورې دغې چوټه یې د نمه نه هم راښکته د فرض ترکول دي حرام دی چې چاته یې ور وښیې ده. دا جواز نه لري، هیڅ انسان ته جواز نه لري. د نارینه نارینه ته جواز نه لري، د زنانه زنانه ته جواز نه لري، کم چې حد شرعي دی د عورت. په لوبو کې جواز نه لري. څومره داسې ځوانان دي چې د لوبو په وخت کې هغه اغوندي، داسې لباس اغوندي چې په هغې کې د دوی د زنګنونو نه پورته وي یا د نامه نه یې ښکته وي. هذا القیاس لکه څنګه چې د دې ظاهرول تا ته جواز نه لري، دې ته کتل هم درته جواز نه لري چې د چا شرمګاه ته وګورې. په لحاظه په دې اساس باندې هغه لوبې کتل په کومو لوبو کې چې لوبغاړي نیکرونه اغوندي او د هغوی د نامه نه ښکته یا د زنګنونو نه پورته منطقه د جسم ښکارېږي، هغې ته کتل داسې دي لکه شرمګاه دم دې ته شرمګاه وایي، لکه څوک چې لپ لغړ ولاړ یا ته ورته ګورې. جواز نه لري د داسې لوبو کتل چې په کم کې لوبغاړي په دې لباس کې نارینه ورته جواز نه لري، زنانه ورته خو هسې جواز نه لري چې جامې هم اچولي وي مکملې. نو په لحاظه د دې خیال ساتل پکار دي. په استوګنځایونو کې په ډېرو ځایونو کې حتی د اوداسه په حالت کې ورونو تاسو وګورئ په ډېرو مناطقو کې په ډېرو جوماتونو کې د افسوس سره متاسفانه چې دا مسایل پکې موجود دي چې د استنجا ځایونه یې داسې جوړ کړي چې څوک هم استنجا ته کیني د انسان د نامه نه ښکته او د زنګنونو نه پورته ورنونه د انسان پکې ښکارېږي. په داسې ځای کې استنجا کول حرام دي، جواز نه لري. او څوک چې شاته ورپسې ولاړ وي داسې چاته کتل نږدې ورته درېدل دا جواز نه لري، ځکه د هغې شرمګاه ښکارېږي، د هغې ورنونه ښکارېږي. ورون ښکارول دا جواز نه لري. د زنګونه پورته منطقه پټول دا د لوازمو څخه ده چې باید پټه شي په هر صورت کې، حتی دا که په عکس کې هم وي، که په تلویزیون کې هم وي او که مخامخ درته هم وي. وغضوا ابصارکم او خپلې سترګې ښکته وساتئ. خپلې سترګې څه شي نه ښکته وساتئ؟ د محارمو د کتلو نه. د چا د نارینه عورت ته کتل جواز نه لري. ښځه مکمله سر ته پای عورت ته هغې ته کتل جواز نه لري. ورونو ښځو ته غیر محرم ښځو ته کتل که هغه مخامخ وي، که هغه په تصویر کې وي، که هغه په تلویزیون او کمپیوټر کې وي، په دې هر صورت کې ټول یو حکم لري، جواز نه لري. نبی علیه السلام فرمایي نظرة لک و نظرة للشیطان. اولنی نظر په خطایۍ کې که د انسان په تصویر ولګي، په ښځه باندې ولګېږي دغه معاف دی. و نظرة للشیطان که د دوباره هغې طرف ته وکتل د باندې د مواخذه کېږي. ورونو څوک چې د چا تربیت کوي باید د هغې اصول و ضوابط هم ورته خیال وساتي، ماحول هم داسې ورته جوړ کړي. نو هغه خلک چې غواړي د نبي کریم صلی الله علیه وسلم په سنت ژوند تیر کړي، د نبي علیه السلام په دې ضمانت عمل وکوي، هغې ته جواز نه لري چې په خپلو کورونو کې رنګین اخبارونه د ښځینه و عکسونه چې پکې وي داسې مجلې داسې اخبار خپل مرکز او کور ته را داخل کړي. په کور کې تلویزیون ښودل جواز نه لري، ځکه چې په هغې کې ښځه سر ته پایه ټول عورت ته ښځې ته کتل دا جواز نه لري. غضوا ابصارکم حکم شوی دی. اخبار کې زنانو ته کتل جواز نه لري. په دې خبره پوهېږو انشاءالله. ډېر خلک داسې دي ورونو وایي چې په اخبار باندې ځان پویول ضرور کار دی. مسلمان باید په اخبار باندې خبر وي، په خبرونو باندې باید خبري وایي او که نه وایي. دا حیله خلک پیش کوي او که نه. آیا په هر مجاهد باندې لازمه ده چې اخبار د اول سر نه تر اخره پورې ووایي؟ بله طریقه یې د خبرېدلو بله طریقه نشته ده. خبرو هغه چاته چې لازم وي
خبر اورېدل لازمي هغه د په یو داسې طریقه باندې خبر واروي چې په هغې طریقه باندې د محرماتو او مرتکب نه کیږي لکه په ځای د اخبار باید رادیو واروي د تلویزیون په ځای باندې باید رادیو واروي چې په هغې کې محرماتو چانس کم دی وکفو ایدیکم او خپل ځانونه وساتئ لاسونه وساتئ د څه شي نه د ظلم نه د ستم نه د حرامو ته د ور وړاندې کېدلو نه نو الله رب العزت دې موږ تاسو ته د عمل کولو توفیق را نصیب کړي سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك